السلام علیکم دوستانو هغه ملزمان ونیول شول چې ځان نه به جنکی او هجلاګان جوړول خلک به خپل ځای ته راغوښتل د غلط کار په بانه به یې ترې خرابې او نازیبا ویډیوګانې جوړولې او بیا به یې هغه ویډیوګانې په پیسو خرڅولې او یا به یې د همدغه کسانو نه پیسې اخیستلې ورته به یې ویل چې که پیسې مو را نه کړې نو دا ویډیوګانې به موږ په انټرنیټ باندې خورې کړو دغه ګروپ په کومه طریقه باندې خلک دوکه کول او څنګه به یې ترې غلطې ویډیوګانې جوړولې د گرفتارې نه پس و سوایی که غواړئ چې د ټولو معلوماتو نه خبر شئ دا ویډیو تر اخره وګورئ خو د هر څه نه مخکې زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ چې زموږ هره معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ او په وخت در ورسیږي قدرمنو دا واقعیا د لاهور په نوا کوټ علاقه کې شوې ده چې د رپورټ له مخې یو داسې ګینګ ګروپ نیول شوی دی چې خلک به بلیک میل کول یا به ترې په دې طریقه باندې پیسې وهلې چې د هغوی نه به خراب ویډیوګانې جوړې کړې وي او که پیسې به چا نه ورکولې نو بیا به یې آنلاین په یو فحش ویبسایټونو باندې هغه ویډیوګانې خرڅولې په دغه ملزمانو کې د احسن عمر او نعیم په نوم باندې درې کسان شامل وو چې اوس پولیسو نیولی دي دوی به داسې کار هم کولو چې د احسن په نوم باندې یو مرکزی ملزم به د هجلاګانو یا د جینۍ شکل اختیار کو او خپل بل ملګري سره به په موټرسایکل ناستو په موټرسایکل باندې د تیلو ختمېدو بهانه به یې کوله چې بیا به هلته نږدې دوکاندارانو ته ورغلل او د هغوی نه به یې قرض پیسې وغوښتې هغوی به چې ورته قرض پیسې ورکړې د هغې نه وروسته به هغوی ته دوی خپله نښه پته وښوده چې پلانکي ځای ته بیا راشي چې دواړه ګپ شپ ولګو او پیسې به هم درکړم کله چې به هغه کس هلته ورغې نو دوی به ترېنه په زبردستۍ خرابه یا بربنډه ویډیو جوړه کړه او بیا به یې هغه ویډیوګانې خرڅولې یا به یې د دغه کس نه په یو نه یو طریقه باندې پیسې اخیستې د پولیسو مشر عمر فاروق بلوچ او انویسټیګیشن انچارج دغه کسان نیولی چې په دې باندې د لاهور اس اس پی دغه پولیس مشرانو ته شابسی ورکړې دی قدرمنو ملګرو دا واقعیات نن سبا ډیر زیات شوي دي خدا هم دا چې وړومبی واقعیا نه ده کله نه چې موبایلونه د خلکو لاسونو ته راغلي دي دا واقعیات هم ورسره ډیر زیات شوي دي خلکو د پیسو ګټلو لپاره د نورو خلکو عزتونو سره لوبې شروع کړي دي ډیر د احتیاط نه کار اخیستل پکار دي اسلام موږ ته همیشه دا حکم کوي چې د خپل نظر حفاظت وکړئ او پردو نه محرمو ښځو ته مه ګورئ او مور سره ګپ شپ لګوئ نو که په دې خبره باندې عمل وشي هیڅکله به هم داسې واقعیات نه رامنځته کیږي د ویډیو د کتلو مو مننه کوم په آینده کې له نورو معلوماتي او په زړه پورې ویډیوګانو لپاره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ تر بیا د لوی الله په امان.